Sranamani Sranamani Denamani Khpala khwa khakri بیبی زارب گوما سوک تماشا که تولا راغلی دی زمان تاوری دو آغا دزان آغا پتٹا هم نشی اوڑے دے دا هر کار دا پارا دا نور و خلق و محتاج دے آو هم دغ احساس دا آغا پزڑکی یار پیدا کی پیو وقت کی دا مختلف کیفیتون نتیری گی پا هر خبر و لقار ورزی او کل نا کلا او کل پا وڑا خبر پا گینٹو غل ناس بی ڈاکٹرانوی چی داغا پر هرون بخشی هغا بخشی خو دا هغا باور دے چی هغا محضور شده همیشه دا پارا دا هغا دا تسلی دا پارا مونگا دروغ وایو خو هم دا پاور حقا مایوسا کئی رانا حقا که هر سنگا دے خود زمان نیاز بین زوی دے دایو پلار دا پار اخپل زوی پدا سے حال کلی دل سمرا دا در نڈک دیتا دا دے انداز نشے کولے خوبیا هم زماتا تا دا خواست دے آغا دا جوان اڑاخت پرات لو که دا مازر امرست اوکا منه نا بچه زما پاور ده چه تداسی کوله شه دیرا شو سختا د جور لمحه می واده شماتی رغیگی نا آگر شتا چی گل می گڑالا از غو که اوز والے زو خوتی اډو خبر نشما اخو دی ګلیرانا فون رالو نو غیر اتول چې دومره خطرناک اکسیډنٹ شوی د الک په یو توګه الله پاک غیر دویم جنور کړی دی بیگم صاحبې دا ته ولي کې سیب د پاره بز سوپ جوړ کم دا خوډی رخه خبره ده زستا سره لګم رسته وکما نه بس اخ زینا مال پلیټس راکا خجی
خو ترورې هغه اورېدلې مې دی چې اوس ښه دی هغه الحمدلله. الله دې کې چې هم داسې وي ګلې رانه سه هم داسې ویلي یو. الله دې کې چې هم داسې وي. همداسې به کېږي انشاءالله، فکر مه کوئ تاسو. زموږ رشته خو هسې هم اوس ختمېدو والا ده، خو بیا هم عدل د روجان نیازبین زوی دی که نه. د هغه دپاره زما د زړه نه ډېرې دواګانې وځي. بلکل ټیک وایې تاسو ترورې، خو زه په یوه بله خبره سوچ کوم چې که په داسې وخت کې کاغذي ګلې رانه هلته لېږلې ده، څه نه څه خبره خو به خامخا وي. خدای خبر که د دواړو تر منځ هر څه ټیک شي. خدای خبر. تو ولی راغلیه؟ ستاسو اکسیډنټ شوی و، ځکه زه راغلم واپس. سوچ به دې کړی چې لاړه شم وګورم چې څومره خوږ شوی دی، اسې زمړ کېدی هم شم. ښه ښه به شم زه زر. سوپ اوسکی تا جوړ کړی دی؟ زما سر لاندې بالغ کېده، بیا بس کوم. ډېر په تکلیف کې یم. ویښته مې وینه څومره څښا شوي دي، شیب مې هم لوی شوی، خپل ځان نه مې کرکه کېږي. لمبل غواړم زه، زما پلیز دا سر وینځه، شیب را لوکا. بس نور نسکمه. چرته ځې؟ او د کېدو لزم که سکار وي نو غږ به راته وکړې. زه به نور هم سکما. تاسو ویخی؟ او او برا لراکا پلیز.
شو ساختا دجر لمحا میں وارش ماتے رہی گنا بس سیب اوشا سیب اوشا سیب اکبر کاکا دس کوي تاسو بخنه غواړم سیب غلطی رنه اوشوا اس خبره نه را ګلرانه چرته را اغه خو جی په کچن کې پخله مخله کوي اغه تغه کوي اغه جی سیب اصل کې ستاسو جامې ما بدلولې نا جامی بزو چینج کم بیا رستا تاسو اغرا وغاڑی جی خصیب تاسو زر آغوختی ہوں سوشو پدوم را یخنی کے یخ خولی رازی طبیعت خدیس تاسو زخیم دا کچن کار پریدتا بی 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 گوی تا کی نظم آسرا اکبر کا آکاس تاسو جامی بدل ولی لا بدل کری ندی زور تغک کوم نا زب اکبر کاکا خپلی جامعی نا بدلوم تر بابا دمیل نرز بندوبس کوی ترسو چی نیش شوی نو تر اغی پوری با دا کارون اکبر کاکا کئی که زما جامعی پاکی وی او که خیرنی سفر اپریوزی که نتا زما پا سر باندی درده پا سر دی درده که دل خونه دی پا کار دوم را دیری پین کلر سخری سه مطلب دیده زو دروغ وی مسا نا ما دا سه خونه دی ویلی چا پی کوم هاگا تر بابا واپس کراچی تزی زویم چی مونگم و سرالار شو ال تکی ٹول کور والا دی دا ٹولو توجو و ملاو شیتاستا نا زو کراچی تا واپس لن لگانم ستا پشانتی شیشا کی برا تا بیخکاری التا زر جوڑی دل وانم د دې ډیسیبلټی احساس بکی کی ماتا ټیک شو مزه ما صرف تاسو په وجوي تاسو دلتا پکم زما په وجه سا چلتا ټول خلق دی تاسو بدلتا یوازې ډیر بور کې گئی الته کې بنه بور کې گئی اټ لیست خا مونږ به کراچی ته لاړ شو بیا به سکیږي تو بر خپل ذمہ داریاں نو نہ خلاص شے
زتلن لغوارم خو تو چاہم نئی سارا کڑے قتلل غوارے نوزا زما طبیعت زیاد خراب دے چاپی کم دل سر اشر دا چا فائل دے تا تا میں سو سو پیرے ویلی دی چھ زما با کاغذونو کی گتے ماوا تبیا پکے گتے وے سپٹے تا ای سمنا دا خورا تا دا اسپتال فائل خکاری دا دا اسپتال فائل ندے دا زما دا ملگری فائل دے اگر آتا ای خودو دا پر راکڑے ہو نو ما کے خودو اشر زما خبر واورا ڈاکٹر بابا اس نشتا دے اس تا ایک یو اسرائی زمنگا خپل خیال ساتا آو ساتا ما خپل خیال او اسم ندی شوی ماتا اس خوم ندی شوی ٹھیک ہے مزا گلونو ډیر خوښ شي کنه زما د ګلونو بوی ډیر خوښه ده ګلونو ډیر نازک وی چکلک لاسونه ور سره ولګی نو پانی پانی شي خود دې بویونه تر لری پوری محسوس کیږي خبر نیم کله نه کله تاسو څخه خبرې کوي زبینه په هیګم په خپل مزغو باندې دومره زور ما شوی زما په خبرو به تاسو چرته هم پوه نه شئ
تاسره ملاوي دولر اغلی ورانا خو چې دلته راغلو نو خبر شو چې ستاره خاون اکسیډنٹ شوی دی او تاسو ته اکبر کاکا ویلی وی اوس د مخ کې نه ډیر زیات خده مونږ ملاوي دی شو غسره ولینا زګورم کاغه پاسې دلی وینو ملاوي نه نه پلیز پریک دوی کاغه ود دینو بس خیر دی ډیسټرب کوی ما تاسو کې نه نور وایا څنګه ته کما مناسب ګڼلی نو تاسو دواړه به مې هم هلته راغوښتې وایه دلپسې خو ما مناسب ونه ګڼله ځکه زه هم د هغه سره ایسار نه شومه او نه مې شاهده پرېښوده دا هر څه ما په ډېر پوهه باندې کړي دي ما غوښتل چې هغه دواړه د یو بل سره واوسیږي چې په یو بل باندې پوه شي او د یو بل په اهمیت پوه شي څنګه چې تاسو مناسب ګڼئ تاسو چې سم وکړل ښه وکړل خو دې وخت خو ما سره صرف د عدل فکر دی هغه ښه خو دی که نه دا وخت هغه په ډېر تکلیف کې دی خو دا پر هرونه به ښه شي هغه به د مخکې په شانتې ښه شي او رانا په ښه توګه باندې خپل فرض پوره کوي د الله شکر دی الله د هغه له صحت ورکي جگ جوړي کې په خپل امان کې وساتي نن بیا سوپ فلیور بدل دے په ما اوس د هر شي خوند یو شانتی لگی اغه خلک سوکو زما فرینڈز ستا ملګری بلی زما ملګری نشي کېدی سه نه زما دا مطلب نه و نور نسکمه لږ خو نور وسکی نه زړه مې نه مني ټیک ده چرت زی زما ډیر کارونه دي نه زه خبرې کول غواړم کینه ما سره خبرې وکا څه خبرې وکم تاسو سره خبرې نه راځي مالا دروغ دومره لوی دروغ ما لیدلی وې ته د هغو سره په خبرو کولو په دومره زوره زوره تا خندل دومره غټې غټې سترګې ډېره خوشحالۍ وه ستا په سترګو کې زما سره خو نه هغو دواړه ښځه خاونو نه خور او ورور دي شاهانه باجی میرټ ده او د هغې رور عمر ان میرټ دی تاسو پیژنئ تاسو ورسره ملاو شوي یې
ډاکټر بابا ته فون وکړم، هغوی سره خبرې وکړئ. بیبی ته وایم تاسو له فروټس کټ کی. نه زړه مې نه کیږي. چای دلته جوړ کړم، چای بس کې ورشا. السلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه یې تاسو؟ زه بالکل ښه یم، تاسو څنګه یې؟ زه هم بالکل ښه یم. دا ستاسو دپاره. نه نه، زه دا نه پسروم. اوکې، اسې ډېر ښایسته دی دا. ستاسو خاوند څنګه دی؟ ښه دی، مخکې نه، اوس نور هم ښه کېدو اړخته روان دی. ګډ خیر. زه ستاسو د خاوند سره میلاویدلو او دې تپوس ته راغلی یم چې که زما لایق څه هم خدمت وي نو پلیز بې د تکلفه راته وایئ. زه که ستاسو په کار راشم دا به زما خوشنصیبي وي. ډېره مننه ستاسو. تاسو ستاسو خور ډېر ښه یې، داسې خلک ډېر کم وي. زما خور پکې د کم اړخه راغله، ګلونه ما ستا دپاره راوړي. د خدمت دپاره زه حاضر یم او تاسو زما د خور صفتونه کوئ. ښه، زما نه غلطي وشوه، تاسو ډېر ښه یې. اوس ټیک شو؟ بس ټیک ده، مننه. نو زه لاړ شم. ټیک شوه. نو دا ګلونه به زه چاله به ورکړمه په لاره کې. خامخا به چاله ورکړئ. ټیک ده، د الله په امان. الله په امان. تاسو دلته څنګه رالی؟ نن خو ډیره یخنی ده. یوازې په ناسته بور شوی وم، ما وی چې بار به وځم. عمر راغلی و، تپوس یې کوو. تاسو اوده وی هغه وخت؟ هغه زما په اخله ولې تپوس کوو؟ څه مطلب دی ولې تپوس کوو؟ تپوس یې کوو چې چېرته کار مار خو نشته. دغه سنه سبانه خو پکار ده، نو دا ښه ده. ویل څه غواړئ تاسو؟ هېڅ هم نه. ستاسو غوندې خلکو همدا کشاله ده، ټول د ځان په شان ګڼئ. خلوص، خپلولي، انسانیت، دا صرف تاسو دپاره لفظونه دي. زه خو حیران یم تاسو ته. زما او د عادل ترمنځ چې څه هم دي، هغه یې له د رشتې نوم نشو ورکولی. یو سړی ما د خپل زړه خوشحالولو څیز ګڼي، مطلب د هغه په زړه کې زما د ذات، زما د وجود څه اهمیت نشته. هغه د خپل هر وکړو نه آزاد دی که نه؟ او زه سا مخلما، نو د هغه به اجازت ولې؟ څه دی یا شرور؟
ټول ورځ ناراستو په شان پروت یې دلته کې. زه درته وایم زه به ټول ورځ داسې یوازې لوبې نه کوم. اوه ویم به زه مور ته چې اشر رو ټول ورځ زه بور کړی یم، اوس به وګورئ دا نخه خو به نه خطا کېږي. ویلی می یو کنه چې نخه به نه خطا کېږي. انا پاسه ای کنا پاسه ای ولی نا زدا سلو بینا کوما شرور. آو ویم درتا پاسه ای کنا پاسه ای نبا پاسه ای اوز درتا ویم ازو. ویاری دے کنا اسی ڈھوکی میں کولی بولنا زما سر دے ان پاسه ای کنا خپا بشم ازو. مخکې تاسو له روټۍ درکم بیا به تاسو میډیسن هم خورئ. نه زه ډوډۍ نه خورم. یو مریض له ډوډۍ نه علاوه هم ډېر هر څه پکار وي. ټیک ده نو تاسو روټۍ نه خورئ نو هیڅ خبره نه ده، زه تاسو له میډیسن درکوم. کلاوه کوي زه نه خورم دوای. تاسو لپاره ډېر ضروري دي. خپل به یې خورم. زه نه خورم. ټیک ده که تاسو نه خورئ نو خپله خوښه یې ده، خو سوچ ورته وکئ ډېر دړ به وي او بیا تاسو شور هم ډېر کوئ. ګلرانه ته خو خبر هم نه یې چې مریض خیال خلک څنګه ساتي. را کراله زه به پخپله خورم. خوله کلاوه کوي خوله کلاوه کوي. د ډېر ډېر څښاک خوند دی. کښېنه بور شوی یم. کښېنه خبرې کوو. چېرته ملګري ته فون وکړئ، فکر به بدل شي ستاسو. زه ستا سره خبرې کول غواړم. ټیک شوه چې څومره هم خبرې دي نو وکوئ، خو لږ زر کوئ، ما ته ډېر کارونه دي. څه وشو خبرې ولې نه کوئ؟ وکوئ کنه خبرې. هیڅ نه. د چا اینی کال ده؟ خبرې وکئ. Thank you.
زما خور ما ته مدام وای جواده وکا او زما مدام هو من کوما خدا کلی نه جماسته شکور ودانې لیدلې نو زما سوچ بدل شو ادیل اشرور تاسو ملاوی دول راغلنو السلام علیکم زړه نامنی زړه نامنی